بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم گرانو قدرمنو گلونو پختنو رونو کشرانو مشرانو خویندو میندو راکټ وستا تاسو په خدمت کې دی جی پروگرام په خیر سره او تاسو ټول په خیر رالی جناب او راکټ استاد آن لائن دی جناب تاسو د پاره او دا تاسو خپل پروگرام دی او د دې نمبر بم لاندې تاسو ته کاری جناب 051-410-2251 جناب او دې نمبر باندې به تاسو نیغ په نیغه جناب ټلیفونونه کوئ موږ ته او موږ به تاسو سره ګپ شپ لګوو جناب او نن به زه تاسو نه یو سوال تپوسم کومه ډیر زبردست سوال مې راوړی دی ښه نو سوال دا دی که نه دا به زه تاسو ته له اوله نه ووایم نو چې څوک ټلیفون کوي ماله به جواب راکوي سوال دا دی چې په یو خپه ولاړ دی درې سترګې دي ټولې خبره مني څوک چې خبره نه مني د هغه جرمانه کیږي جناب نو دا سوال دی او د دې جواب به تاسو راکوئ جناب او زر زر به ټلیفونونه هم کوئ نو روژه نږدې ده او چې څنګه روژه نږدې راله نو بیا ښه کار شروع شو تاسو به تپوس کوئ چې څه کار شروع شو کار دا شروع شو چې دوکاندارانو ګراني شروع کړه یقین وکا اوس نه اوته تیاری وکړه الله اته نه ورځ اوته پاتې دی روجې ته او اوس نه کار شروع کړی دی جی تاسو لکه ته پوسو کوي کم شي چې په شل روپو اوسه په څلوېخ کړی دی نو دا کار به نه کوو غوره دا کار به نه کوو موږ دې روجې ته ګټه جوړه کړې ده زه الله دې خیر وکړي الله دې پوی کړي جی ها الله به پوی کوي او دیکھ غوره به برکت نشته غوره د روژه کې کوشش کوئ چې تاسو څومره زیات نه زیات د خلکو امداد کولی شئ څوک چې روژه ماتې نشي راوړلی وړی اوړه وکه نشته دی غوړي وکه نشته دی بل څه داسې شیز وکه نشته دی چې روژه ماتې پې وکړي نو موږ به داسې خلکو ډېر زیات خیال ساتو دې روژه کې او څنګه چې مخکې روژه کې موږ ډېر خیال ساتلی جی نو دا کار به کوو دا ګرانۍ به نه کوو جی دا ګرانۍ کار خرابوي او موږ ګوره منګه ګورمنټ ته لګی ګرانې کوي دا ګرانې ما او تا کوو و هغه خو وای چې مې کوي هغه لیست باندې څوک چلیږي نه تاسو چا نه تپوس وکړی لکه لیست چیرته دی د دې ریټ لیست چیرته دی نو داسې خبره به ته وکړي ته به وایې یار ومې نه وایي چېرته ځان ته وباسه ځان له کار ګورې ریټ لیست تپوس ته کې نو خبره دا ده جی چې موږ به ټول نه لاول جناب ځان نه یو ښه انسان جوړو څه پېښولې که نه نو چې ښه انسان جوړ شولې نو ستا په کار کې هم برکت دی ستا په ملګرو کې به هم برکت وي ستا په کور کې به هم برکت وي او هر شیز کې به برکت وي جناب نو نمبر لاندې روان دی جناب سوال تپوس مې نه کړی دی نو یو ټلیفون راغی الله دې پکې برکت واچوي السلام علیکم هلو لاړ زما خیال کې هوا په چپو کې نن ورځ هم ده که نه نو دې وجه نه زما خیر کې دا ټلیفون کټ شو نو خیر دی زه بیا کوشش وکړي زما خیر کې بل ټلیفون دی السلام علیکم هلو السلام علیکم وعلیکم سلام جوړه په خیر تکړه راځي څوک د کم زینه روره روره د تیرانا خبرې کوم څنګه ښه یې جوړې بالکل ټیک ټاک څنګه چل دی تو بیتونه ښه دي خیر دې ته څنګه بالکل ټیک ټاک اے ون پس کلاس شکر دا نو هلته سا لا دې باران خو نشته ولا باران ماران نشته خاخه یخني ده که ګرمي ده یاره یخني ده دلته پر سده لګي دره ډېر خان کړي خاخه نو ستاسو دې علاقه کې د دوکاندارانو ګرانې خو نه دی شروع کړی روژه را روانه ده ولا شروع کړی دی نو څه به کوئ دی سه ولا بس کمیټي مې کې ولا تبيونو او او ته وایې مکه کوي یاره خدای ته وګورې دا کار مکه کوي د روژه کې خو ارزانه وای ثواب به مو شي ها زه الله دې خوشاله ساته نور به څه وي نور به مسافر ته سپیشل سلام دی زنده باد جناب ستاسو سلام مسافر ته اوا په چپو کې ورسېده جی بالکل زنده باد جی خوشاله اوسه په خپل خرچه باندې جی زنده آباد لاړو زما خیال کې جناب خوږ ټلیفون راغلی او زموږ د ورور او الله دې پکې برکت واچوي نن به ډېر ټلیفونونه راځي جناب او نمبر لاندې روان دی 051-410-2251 جناب
او دې باندې به تاسو نیغ په نیغه جناب راکټ وستاد سره گپ شپ کوئ، ځکه چې راکټ وستاد آنلاین هغه انګریزۍ کې ورته وایي که نه آنلاین یم. الله دې پکې برکت واچي. نو ټلیفون زما خیال کې را روان دی. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. څوک د کوم ځای نه وروره؟ جی زه اسلام آباد نه خبر کوم. وحیدالله. وحیدالله د اسلام آباد نه. وحیدالله وروره ولې داسې مړزګی مړزګی چېرته بړستنې نه خبره کې یا چېرته یاره؟ بس موسم خراب دی نو جړی ده. و وریځ ده که نه؟ جی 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 وریځ ده بالکل. اوس لمونځ نه وکړو چې بس ټایم چې ولګول ستاسو پروګرام و دا مې کتل. ښه زنده آباد زنده آباد جی. نو نور تو بیتو ناجوړه شوې خو نه یې که نه؟ بالکل خیر خیر تاسو ښه یې؟ خیر دی. دلته ستاسو د علاقه کې دوکاندارانو ګراني خو نه ده شروع کړی؟ ټي وي آواز دې نه دی بند کړی؟ آواز خو مې بند نه ګراني خو مې بس شته دی نو ګراني خو خوشته دی نه دی. روژه کې نور زیاتې ګرانۍ که نه؟ روژه کې خو ګراني روژه روانه ده ګراني. او دا خلک لږ پویاوه که نه؟ بس پوه الله دې پوهږي مونږ بس څه پوهږو بس خدای دې پوهېږي. نو تاسو مو ته لږ نصیحت کوئ که نه؟ یار بس نصیحت کوو خو نصیحت مو نه کله کېږي بل خپله بادشاهي ده. بس زنده آباد څه کار کې ته؟ زه خو دلته نیکانو سره یم کوټه. ښه ښه زه زنده آباد الله دې خوشحاله ساته ډېره مننه. خپل مې اول ځل منې مې خیبر ته نمبر میلاو شو په اول ځل باندې په ژوند کې اول ځل میلاو شو. او مبارک شه مبارک شه. نو دا خو بیا ګوره ګوره څنګه هغه بابرکت پروګرام دی چې ټلیفون دې پکې میلاو شو؟ بس په اول ځل مې میلاو شوې قسم نه. ستا دپاره بابرکت شو که نه؟ بلکل بل خوشحاله باد خیر. زنده آباد جي ډېره مننه. دغسې ټلیفونونه کوئ دا ستاسو خپل پروګرام دی. زنده آباد ډېره مننه جي. الله دې خوشحاله ساته. او دا زمونږ ورور اسلام آباد نه جي ټلیفون کړی او نو اوس به نور ټلیفونونه هم راځي. جناب زما خیال کې یو بل ټلیفون دی. السلام علیکم. هلو آواز دې نه راځي وروره؟ ما خیال کې کټ شو جناب. نو دا ټلیفون اصل کې تاسو دا ټي وي آواز نه بندوئ که نه؟ دا ټي وي آواز چې نه بندوئ نو بس بیا خو ټلیفون بندیږي که نه؟ زه الله دې خیر وکړي. یو بل ټلیفون راغی. الله دې پکې برکت واچوي. یا السلام علیکم. وعلیکم السلام. څنګه حال دی؟ شکر دی. تاسو څنګه یاستئ؟ تو بیتونه ښه دي؟ خلاري ده ګراني ډېره جوړه ډېره شوې ده. ښه ګرانه. ته څه کار کې؟ زه خو آرمی کېم. ښه ښه شابه شي زنده آباد. نو د کوم ځای نه دې ټایم خبره کې او نوم دې څه دی وروره؟ کراچۍ نه خبره کوم. کراچۍ نه. کراچۍ نه؟ زنده آباد جناب. کراچۍ خو کراچۍ ده که نه؟ څنګه چل دی؟ ګرمي ده که یخني ده؟ یاره دومره ګرمي ده ډېره زیاته ګرمي ده. اوهو کراچۍ کې ډېره ګرمي ده زما خیال کې. ډېره ګرمي ده. باران ماران نشته؟ نه نه باران نشته. ده چې دومره ګرمي ده چې زرته بالکل. ښه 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 ښه. بس دا خو دا که نه جي بس دوبۍ په شانته موسم یې که نه؟ بس دغه منځ کې سیند دی اپل او دوبۍ ده دې طرف کراچۍ ده. هغه ګرمي او واګانې به چلیږي نو؟ نور خیر دی؟ خیر دی خدای الله شکر. تا فقه بالکل ټپ. نور بس څه وې؟ نه بس نور څه نشته. سلام په ټولو وایا. بس عمر روجر څوک روزي نیسي. وعلیکم السلام. نو نار روان دي؟ بلکل روجی را روان دي. نو دا دکاندارانو ته او دا څه به ویوئ دی ته چې دا څه نصیحت به ورته کې؟ ښه زه زنده آباد جي ډېره مننه جي. تاسو ټلیفون وکړه. الله دې خوشحاله ساته. آواز ستاسو هم کټ کېږي را کټ کېږي. دا ټي وي آواز بندوئ جي ډېره مهرباني جناب زنده آباد. نو ټلیفونونه جناب را روان دي. او خبره مې دا کوله چې یو سوال تپوس مې نه کړی و چې په یو خپه ولاړ دی او درې سترګې دي او ټولې خبره منی او څوک چې نه منی هغې باندې جرمانه کېږي. نو د دې جواب به ماله څوک راکوي جناب؟ نو تاسو زر زر یو ټلیفون دی. الله دې پکې خیر واچوي. السلام علیکم. وعلیکم السلام. څنګه حال احوال دی؟ شکر دی بالکل ټیک ټاک. تاسو ښه یاستئ؟ طبیعتونه ښه دي الحمدلله. ډاکټر محمد رسول خبرې کوم د کوټې نه.
او پخیر پخیر د کوټه نه پخیر بچ با پکې وای جی پروگرام ډیر زبردست ماشاءالله زنده با ډیر مهرباني جناب د کوټه نه ټلیفون دې کړې دې څه کار کې کوټه کې زوم پېټیک ډاکټر دی ما ډاکټر جی جی د چی شي اومیوپیتک ډاکټر دی ما خخه اومیوپیتک نه که فایده نشته نو نقصان هم نشته جی جی خخه دا غډیره مشهور خبره ده نو زنده باجی نو دا خپل هسپتال هم جوړ کړی دی زما خیال کې او مریضان بدل راضی او خرو پی به ګټی غورخه زه سرکاري ملازم یم جناب خخه چرته کار کې جی جی سرکاري ملازم یم ما پرایوټ کلینیک نه کوم کنه خخه و ډاکټران خو ډیری روپۍ غټی کنه جی بس اس یو د نشان بواچي یو بس وای راکا نو زموږ ملازمان موږ ورور من ملازم خلک یو خخه ز الله دې خوشاله ساته جناب زنده باد زنده باد جی ډیره مهرباني وب دې راوړل خدای دې نه غټ افسر جوړ کی زنده باد د وب په تو اس کو بډی ضروری دی جناب د وب چې اوس کې کنه نو به د مری چې د دې غټیونینګ شانته وشي لاړی زخه نه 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 مطلب کنا مه مطلب لای څنګه اورم کنا پروگرام اورم زداغه کنا او خزند آباد خخه آنلاین ما ویل ک ټلیفون کټ شوې دی روره نه نه چیرې کټوم کنا تاسو پروگرام دی تاسو نه مې درنه پروگرام دی چیرې کټوم نه دا کم خلک چې ګرانه کوي دی له بس میسج ورکې پیغام بوله ورکې یا رب به سیت مسلمان موږ نه پکار دی چې بای موږ گرانی نو کو جوړ مدار ځان نه جوړ کو او په دروازه کې بای چې موږ خلکو سره زکات ورکو خیرات ورکو شو کو نه کی وو کو نه کی میاشت دا دا گرانی میاشت نه دا بالکل بالکل نو بس خلق نه پويږي نو څه بو کو دا نه کی میاشت دا گرانی میاشت نه دا زنده باد وو کنه دې که خو ارزانول پکار دی او د ما دوی تاریخم دا ته سلام وایي وعلیکم سلام جناب وعلیکم سلام زنده باد ډیره مهرباني جناب تاسو ټلیفون وکړلم خوشاله ساته جناب او زبدا ویم جناب چې منګ ته پکار دی جی چې منګا مطلب یو انسانيت ته وګورو او د سیستم ته وګورو چې یاره منګ ولې دا سیستم الټا چلو تاسو یقین وکړئ چې بار ملکونو کې بار ملکونو کې روجو کې هر شهر ځاني کې مسلمانانو دپا همنګ دلته بس زه خدای دې صبر راکې او ټلیفون راکې السلام علیکم وعلیکم سلام څوک د کم زینا رورا زه د شیخو پورینا خبرې کوم جی شیخو پورینا شیخو پورینا جی پنجاب شیخو پورا جی جی زنده باد زنده باد روسته دی وطن کم دی وطن جی ډیر اسماعیل خان ډیر اسماعیل خان خخ زنده باد جی خوشاله اوسینو شیخو پورا کې څه کار کې کا جی شیخو پورې څه نه لاس دکان غون جوړ دی دا فریج اے سی وغیرہ خخ فریج اے سی والا وا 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 بس اے سی والا خو سیزن را روان دی بس به روپی دی او جی او جی خدای دې زوندای لاره امین کی امین کی جی او نور بسوی رورا بس الله دې خوشاله را ډیر اسبه باد ول دې زړه ډیر خوشاله شو ول زنده باد جی بس داس تاسو مینه ده کنه جناب نو تاسو د پاره رازو داس تاسو خپل پروگرام دی جی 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 ز الله دې خوشاله ساته او د څو خلک چې ګرانه کوي دې ته لګنیست کوي صحیح ده جی دا تر خدای دې ہدایت ورته وکي امین کی امین کی ډیر مهرباني زنده باد جی ہدایت ورته وکي بالکل دی منګای دوی کوي ابدنامه حکومت کړای دي بالکل او کنه دا خو ما او تا کو کنه نو لیست چې کوم کم ور کړی وای منګ ته دی باندې وارنه خوري نو زه دا خو ټلیفون جناب او ور سړی چې دی جناب تاسو په خدمت کې جناب پروگرام په خیر علی سره جناب او تاسو ټول په خیر علی په خیر پروگرام کې جی او دې ټیم جناب نمبر هم لاندې روان دي 0514102251 جناب او ور سره جناب ګور دستي ټلیفون هم راغی الله دې پکې برکت واچي السلام علیکم وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاته څنګه اندی خین بالکل ټیک ټاک څوک د کم زینا روره دوبه نه یالم شیخ خبرې کوم
دوبئی نا عالم شیخ رور زندہ باد جناب دوبئی نا پخیر علی سنگا چل دے تو بے تو نہ خدی قلاری دا پخیر میں ولی دلے اللہ دے خوشحال نہ یو جہان مانا نہ کہ خیبر نیوز گورو بس طبیعتوں برابر جی زندہ باد جناب خیبر نیوز تا سو خپل چینل دے کنا جی اللہ دے خوشحال کہ بس یو خو پروگرام یو خن مائندا کی کین دوں دا جوڑ مسافر خو خ دے او میرا دلتا خیبر کی تو خیبر خیبر نیوز ټول چې ماشاءالله الحمدلله یو خن مائندا کی کین دا قوم او دا خلکو او خاص کله مسافر نو دا دې دعاګان وکړو الله خوشحال لره زندہ باد جناب ستاسو دا دعاګان دي چې روان د سلسله جناب جی بالکل او دا ساجی حاجی بر د دیر د بر دیر برابر سره تعلق دی خا دیر نم تعلق دی نو مم څه دی علم شیر من نم دی خبر بر دیر سره تعلق دی دوبه نه خبرې کوم بر دیر برابر سره تعلق دی ګنه جی خا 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 دیر نه دیر کې خو ډیر مینوال خلق دی جی ډیر مینناک خلق دی ډیر زبردست خلق دی جی او بیا زپ دیر کې جیره براول هم براول خلک ډیر برکتین دی ډیر بهادر هم ډیر قربانی عالم دی ها بالکل بالکل جی بالکل صحیح خبر نه وکړو ها نو زور تاسو خو یی بالکل تاسو دواګانې دی جی تاسو په خدمت کې ولاړ جی او الته دوبه کې چې کله روزه راشي نو ګرانه کیږي یره جی دې څه خبره ده چې دوبه کې مونږ چې راځو نو مدد تر تیر کړی ده نو الحمدلله دا څه احوال نه دی راغلی دا غي ټول کړی د زدا دی او قانون ته لیډرشپ ته ورکوم دلته خلک قربانيان ورکړي خلک چې زون ارزانه دي مسافر ته خلک ډیر ریزي پور کوي او هغه باندې دې غږ نظر ته دې غږ خیال ته دې یو ډیر ښه ماشينه نو یو ډیر ښه نظام دې دلته کنه جی دوبه کې او زموږ پاکستان کې دا مسله ده چې هر یو شی دی او حقیقت یو مقصد لري کنه جی بالکل نو روزه یو داسې عبادت دی چې په دې کې یو غټه مقصد او یو غټه فلسفه د نه پر سره خو د هغې د حقیقت او د فلسفې نه مونږ نه یو خبر کنه جی بالکل نو اوس یو حقیقي خبره دا ده چې یاره په تېر شوې روزه کې چې څونه خلک مونږ د دې روزې پورې څونه خلک زمونږ لاړه نو په دې کې داسې خلک وو چې اوس را روانه روزه ده په دې کې به مونږ زمونږ حقیقي مقصد د هغه جهان کامیابېدل دي او دلته کې مونږ ښه زیات توجه دې ته ورکړل چې یاره په کامیابېدل چې کوم دین دا په پیسو کې دی او چې مونږ څونه ګټه وکړو کنه جی ها بالکل نو ډیره ګټه زمو ملګرو کړی و خو دا هغه څه پیدا و نه شول نو سبا کې ته خدای وبخم څوک نه وایي کنه جی صحیح خبره ده او او نو زما ټول پبلک ته دا درخواست ته زما د پاکستان هری دار ته دا درخواست ته چې را دا یو مقصدی نیستا دا یو برکتی نیستا په دې کې مغفرت ته په دې کې رحمت ته په دې کې بخښنه ده په دې کې عبادت ده نو زما ټول ملګرو ته دکاندارانو ته کاروباریانو ته دا درخواست ته چې دا روزه داسې دا چې تیرول پکار دي چې دا ټول خلک ماقام کینه و چې خدای تعالی دې ټول بخاله و چې او ته پر ایمان کې برکات واه چې الله دې پر ژوند کې برکات واه چې امين ماقام شو هر یو صالح کونسل و وینا کې دې کې نو زمونږ دا ژوندګي نه بیا څه پیدا کوي صحیح ده صحیح نو دا چې کردار کول پکار دي زمونږ په ځان ورونه دي د دې یو تاریخ ده او بیا موږ مسلمانان یو او بیا په پاکستان کې چې ټول قومونه پاتې کیږي دا ټول زمونږ ورونه دي او دې ته زما ستاسو د دې خیبر په چینل په واسطه تاسو ته دا درخواست کوم چې تاسو ډیره به انتها شو بیا د کوم چې تاسو دې نه خېخې موجوګان راولای مخې ته تاسو ډیر ښه مهمان نه راولای مخې ته تاسو زمونږ आवाज اوري زمونږ فریاد اوري زمونږ چې کوم څوز دې هغه موږ تاسو سره شیر کوو د کوم چې کوم څوز دې هغه تاسو سره شیر کوو زه تاسو ډیره زیاته مننه کوم په دنیا کې واحد یو خیبر دی چې تاسو چې دې سره زمونږ واستی راځي زمونږه غره زله خبرې راځي زمونږه هغه احوال دي سره شیر کوو زمو مشکلات دي سره شیر کوو نو زه ټول ملګرو زه دا خاص کوم چې تیر شیر او دینه والا د زیرتو شي زیرو دی پورې دا سی بولونه ما خپل دي پر پردې فاول کې چې زه سوې نه شم کنه حالات دا سی و چې را پاره کې پاکستان ته دوړو پروګرام نه کېږي کنه جی صحیح نو زه تاسو ته دا وایم چې دا دنیا پاتې دنیا دا داسې ځان جوړ کوي وای چې په خپل ته د دعا قابل شي وای دا چې ځان جوړ کا چې په خپل ته د دعا قابل شي هغه لا څه انسان دی چې په سوال د چا دعا غواړي وا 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 ډیره مننه جناب ډیره زبردستی جی جی وای وای لاړی
ډیره مهرباني جناب، ډیر خسته خبر زمنګ ورور وکړلې او ټلیفون یې دوبۍ نه کړې او هغه څومره زبردست خبره وکړه چې یاره دوبۍ کې هلته ارزانۍ کې شی نه، هلته نور لکه ارزانۍ نه علاوه هم هلته چې کوم خلک دي کنه هغه زیات ایشل زیات کوي، چې څومره ایشل کوي هغه هومره برکت دی کنه جی، او دلته خو راټولول کوي ایشل نه کوي جناب او ګرانې کوي. نو زه الله دې اوته هدایات ورکړي، نو یو ټلیفون دی الله دې پکې برکت واچي. السلام علیکم. وعلیکم سلام. څوک د کوم زینه؟ وعلیکم سلام. څوک د کوم زینه؟ تاریخ خبر نه پټنه. څوک؟ تاریخ د کوچنه. تارک؟ او د کوچنه. او تارک خان څنګه چل دی بچیا؟ شام تاسو څنګه؟ او خلاری ده؟ شام خزنده آباد کوټه نه دی ټلیفون کړی دی، سبق مبق ویو کنه؟ و پښ پزم کیه؟ خخه پنزم کی زنده آباد کار دی کړی دی، نیمه ته دی کار رسولې دی، چی شی به جوړیږي چی غټ شي؟ ډاکټر جوړیږي. چی شی؟ ډاکټر. ڈاکٹر بہ جوڑے گی عائشہ بشی بس بے خوبا چی ڈاکٹر سیب شو لینو بس بے بھائی وہ لکیرا ہوئے او روپے باخ لے بس خا نو دا غریبانہ نو علاج بہ مفت کے کاغے نہ بم پیسے اخلی مفت یار کام مفت علاج بہ کے واہ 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 زندہ باد جی اللہ دے دسے ڈیر ڈاکٹران جوڑ کی زمنگا ملک کی چی مفت علاج کی نور بسوی لسی خازا اللہ دی خوشحال ساتا و سبق ویا وخا روجی با نیسی کنا و نیستا ما نیسی سو روجی با نیسی نالا پنزلس روجی نیسی پنزلس با نیسی او ماشاءاللہ ماشاءاللہ زندہ باد زندہ باد زا اللہ دی خوشحال ساتا او دیر میرا بانی تاز منگا پا پروگرام کی ٹلیپون وکا تارک زندہ باد ہے تارک بیٹا جی لاڑی جی جناب یو زل بیا بریک نپس تاسو پا خدمت کے جناب پروگرام پخیر سرا او پخیر رالی جناب او پخیر زر زر ٹلی پنونا وکی جناب راکٹ استاد آن لائن دے ستاسو دا پارا جناب او نن منگا خبر کو جناب چی روجہ کل را نزدیشی منگا گرانے والی کو والی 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 دے والی جوابو سپور رانگے چی والی کو اخیر والی نو یو ټلیفون دی الله دې پکې برکت واچي. یا السلام علیکم. وعلیکم السلام څنګه دې سره؟ بالکل ټیک ټاک جناب. څوک دې کم زینه؟ زه خو استاد دې ما د ټکسلینه خبرې کوم سره. ټکسلینه څوک نوم نوم خو واخلا کنه؟ اجی سلطان. اجی سلطان د ټکسلینه خبرې کوم ممن ما استاد دې ما زندہ باد اللہ دی خوشحالہ ساتا ٹیکسلا کی سکار کے دی لرگو کار کے او نور سکار کے دسی ٹیکا میں کا خلو آخو او ٹیکی میں کا کار کر خا خا خزا دی ٹیکو کے خوسم شوڑا راضی کنا نو بس نظام پک خٹیٹیا اللہ دی خوشحالہ ساتا جی نو نور بسوے پروگرام خو گورے او تا تا پتا دن منگا سا خبری کو خپ شوق ګورم او ستا خبرې ډېرې خوږې خبرې دي. کله سپي خرڅې او کله چرګان خرڅې دغه کار مه کوه، ځانه یې رو جوړ کړه. ښه نو بس هغه به بل څوک یې کنه؟ نه نه دا خو راکټ استاد دی، راکټ استاد داسې کچا کارونه خو نه کوي کنه. بختور ښه نور بالکل ټیک ټاک ستاسو دواګانې دي او تاسو به څه وی ټلیفون هم کړی دی امین کی او زندہ باد جی اللہ دی خوشحالہ ساتا او دستا سو چار چیا پیر گاون کی خیال ساتی جی او دس خلق کم چی وڑا وکنی چینی وکنی وڑی وکنی روجہ را روانہ دنو دس خلق کو دیر خیال ساتی بالکل ساتو سیوا بالکل ساتو یہ ہم شری شلا تھا میں خوشحال میرا دیر میرا بانی زندہ باد دیر میرا بانی اللہ دی خوشحال ساتا او دا یو خوک ٹیلیفون جناب د ٹیکسلانا او زمنگا د وطن سڑے او جناب مومندو او دا ٹول پاکستان زمنگا وطن دی جی او
زمنګه د ارزي جبه چې دا اغه یو خپل مقام لري خپل ځای لري او اغه خپل یو خوګواله دی پنجابۍ کې خپل خوګواله دی پښتو کې خپل خوګواله دی سندۍ کې خپل خوګواله دی او بلوچۍ کې خپل خوګواله دی د کشمیري جبه کې خپل خوګواله دی نو دا ټول جیز منګه خپل جیبی دی نو یو ټلیفون دی الله دې پکې برکت واچي یا سلام علیکم وعلیکم سلام څنګه ښه جوړې بالکل ټیک ټاک څوک د کم زینا محمد بټخیل نه خبرې کوم بټخیل نه او جی ها نو څه به وروره جی اس مرینګ ګرایا زم کړه څه خیر دی بالکل ټیک ټاک خیر خیریت دی وایا کنه سالات دی بټخیل کې باران دی اوریز دا شین دی اسمان وریز ده بدل ته دلته وریز ده دلته وریز ده زما خیال کې بس دا به خټټ باران راځي کا او ان شاء الله راځي الله رحمت دی وریږي ها الله دې خیر باران وکي نو ول ته څه کار کې بټ خیال کې صاحبای کار کوم هاي شاباشي بس غټ اختر را روان دی ښه نږدې دی ان شاء الله ان شاء الله غټ روپي دادا دې غټ اختر کې بس هم قصاب جوړېګا مخه ان شاء الله ان شاء الله و چلیز د کومه یقین وک بس یو اخو بس ال ال ولدی یو دا خو شل زره روپی علی شل زره روپی اخلی نو مزیدی نو مزیدی استاسو مزیدی کنه دا ته ما کنه گرانی دا کنه دکاندارانو مزیدی ها بس شل زره ماندې چیلې را وستې یو لز زره تی د ال ال والی دیر زره کې او تفری وزي نن سبا ګټه کی کنه خنور بسوي دا غوخه چې تاسو خرڅوي دا خلک وای دا قصابان دي غوخه کې او بده کوي او بپ کې چې دا او بو ولا څه چا کړ دي نه مونږ خو بنه ټکو کنه الله مال الله خرڅو کنه د څه خرڅوي زنده بار ټول خلک د سې نه دي خود زنی پکې د سې دي کنه جی دا څه کار کوي دي او بو بپ کې دي غوخه کې څنګه چې دي درنه شي یار والله والله خبر ته نه ما خاچا تاسو لکه تاسو خو نه کوي نو څه پته ده تاسو ته خو خلک یې کوي خو والله والله مونږ ته خبر نه یو خدا نه دی کول په کار کنه او کنه گرانی ده کنه نو خدا کوچ په جوړول غواړي بس گرانی ده نو گرانی مطلب دا خو نه دی بل نه سرمن ولاړه کوي بل نه سرمن خو نه ولاړې بس ګټه نو مخ ته داوان کیږي نه څو روپۍ سیر غوخه خرڅوي غټه سیر په 500 دا خو تا هغه ریټ وې حکم چې سرکاري تاسو لا غلیس درغلې هغه خو دکان کې نه لګاو یقین وکي په پینډي کې 200 روپۍ غوخه اسلام آباد پینډي کې 200-300 روپۍ غټه غوخه ده نه وي تیز خرڅې کړه منګه انصاف باندې خرڅو زکه تی 1500 خرڅېنو دا خو ډیره غټه خبره ده یار یقین دا کما اډوکی والا 1500 باندې ورکه یا بغیر اډوکی نه بغیر اډوکی رښتیا وي رښتیا وي سیاسي بیان خو دې نه دي جی ویم سیاسي بیان خو نه ورکه نه نه سیاسي بیان د فورنیم سره ښه زه الله دې خوشاله ساته او دې روزه کې خو به غوخه نور نه ګرانيږي کنه لاړی زنده باجی ډیره مهرباني دا ټلیفون راغله او جناب منګه ویل راشه دی غوخه باره کې معلومات لګوکو او یقین وکه وړه غوخه دوم نه اوچته تلې دا چې هغه کم ریټ باندې به منګه وړه غوخه خسته هغه غټه غوخه هغه ریټ باندې تل د کیلو نو غریب سړی به څه وخوري ها صبر وکي خالی بس غوخه دکان ته بزی او دسی به ته ګوري ها محسوس کوي به لری نه بس یا غوخه هم دسی نو دا خو الله دې خیر وکي دا خو کار خرابېږي چې داسې ورځ په ورځ دومره پورته روانه ده غوخه نو زما خیال کې ټلیفون را روان دی ساده بار ښه ښه جی الله دې پکې برکت واچي یا سلام علیکم وعلیکم سلام جی څوک د کم زینه دا یې شیخ وی کوم کوی ته باټه شه ها دا یې شیخ وی کوم کوی ته شه د کوټنا نوم دی لکشان ته صحیح وې واچې پیښه مپی ها ها زنده باد بچیا او د کوټنا د ټلیفون کړه څه به وې ظاهر شاه
دا اورم دا صحیح نو سبوی بچی ایک سبق پروگرام دی خا میرا بانی سوم کے سبق ہوئے ہیلو ما خیال کی کٹ شو نو گورا چ کلا تاسو ٹیلی فون ملا ہوئی نو ٹی وی آواز بند ہوئی اصل کے منگا دے با پوئے گما چیرا تاسو ٹیلی فون مان خبر کوئی نو تاسو وے ہوئی چی التے ٹول واوری التا تاسو آواز اب یو زل بیا بریک نہ پس جناب راکٹ وستا ستا سو پ خدمت کی دے پروگرام پخیر سرا او ٹول پخیر علی جناب زما پروگرام تا او نمبر لاندی روان دے جناب 0514102251 جناب او دے باندے بتا سو زر زر ٹیلی فونونا کوئی او راکٹ وستا سرا با گپ شپ کوئی جناب نو خبر می دا کول چی وقتی تا استا ماویلیو چی یو سوال تپوس ما تا سنا کڑے دے خوچار ل جواب رانک نو یو ٹیلی فون دے اللہ دے پکے برکات واچے یا السلام علیکم وعلیکم السلام سوک دے کم زینہ رورا ارشاد اقبال خبر کوم دا پر دیرنا اپر دل اپر دیرنا اقبال ارشاد اقبال ارشاد اقبال دا اپر دیرنا پخیر پخیر قربان شما څنګه چل دی یہ پر اساس ټول د خیبر ټی وی ټول پروګرامونه موږ ورو ډیر مزدار پروګرامونه دي زنده باد جناب نو دا ټول ستاسو پروګرامونه دي ستاسو د پاره پیش کوو کنه او جی او د دینه مخ کی تاسو کم رینګ شو علم شیر او دا د موږ مامانه په دوبۍ کې ناشته سلامونه وته کو وعلیکم السلام جناب اوا په چپو کې سلامونه ور رسیدل دوبۍ ته بالکل بالکل زنده باد نور بسوي رورا یو شیر به ته ویما بالکل وی وی جناب وی قسم می دی په خدای وینم دی اخلم بس قیمت دی راته وای کی عزت وی ک دولت وی قسم مینه محبت وی قسم مینه محبت وی عدالت وی شرافت وی قسم بل پیمانه وی کوم چې ستاسو در سره وی قسم بل پیمانه وی کوم چې ستاسو در سره وی بس پتل کی می کی د امتحان زمانہ والا ک کامیاب شوم نو زما شو ک ناکام شوم نو بل مو راکا وا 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 زندہ باد زندہ باد ډیر داتا سو پخپل لیکل دی جی جی پخپل مام چھڑی چیرو نه لیکل لی خواغه نو د زین نو تیری دا می جی د دانش شو دانش شپ شیر می ته وایو خا خا ډیر خسته جی ډیر الا زبردست جناب او تاسو پروګرامونو ګورو ډیر څو راکښ تاسو پروګرامونو کی ګورو زندہ باد جناب بس مونږه کوشش کوو تاسو د پاره او دا شان خیبر نه ایستو مختلف پروگرامونه کوم چې به وي خبر را دي ټول پروگرامونه مونږ ګورو زنده باد جناب زنده باد زنده باد چې تاسو خپل دا خیبر ټي وي تاسو ټي وي دی ها لاړی زنده باد جناب ډیر خوګ ټلیفونو جناب او خوږی خبره وکړلې الله دې خوشاله ساته جناب نو جناب دې ټیم په خیر پروگرام جناب روان دي نیغ په نیغه جناب او دې ټیم تاسو ټلیفونونه کولای شي نمبر لاندې روان دي جناب 0514102251 جناب او زر زر ټلیفونونه وکي او یو ټلیفون راغی الله دې پکې برکت واچي السلام علیکم وعلیکم السلام جی څنګه خیر ده ټیک ټاک بالکل ټیک ټاک فرست کلاس څوک د کم زینه رورا جی زندہ باد جناب ڈیرا مننا خوشحال اوسے ڈیرا مہربانی زندہ باد جناب او دام زمنگا اورور ٹیلی فون کھڑے ہو جناب اللہ دے خوشحال ساتھی او اس وقتی بریک شوے نو بریک کی جناب کوٹے نہ ٹیلی فون راغلے ہو اینو دین نمے دے او زمنگا ڈیر خ لک خیبر ٹی وی ہر پروگرام گوری او د کوټه نه تعلق د اینو دین غویل جی ټول پاکستان باندې جی کم کم زی کی پښتانه ورونه دی ټول باندې زما سلامونه او اینو دین رو ډیر مننه جناب تاسو زمنګ پروګرامونه خو خوي پروګرام ګوري او تاسو ټلیفونم کوي او میسجونم کوي چې یاره ډیر خپ پروګرام دی الله دې خوشاله ساته جناب نو خبره مې دا کوله چې یو سوال مې کړو چې پیاو خپ ولاړ دے دری سترګې دی ټوله خبره منی
او څوک چې نه مانی هغه باندې جرمانه کیږي. جی دا ما سوال کړو چې دا څه شی دی, خدا څه شی دی, د دې جواب وستا سولز در کومه. دا ټریفک سیګنل دی جی, ټریفک سیګنل چې دی اشاره چې دا کنه جی, هغه د یو خپ باندې ولاړی درې سترګي ها ټول خبره منی, څوک چې خبره نه منی کنه نو هغه باندې چالان کیږي, جرمانه پی لګیږي جی. نو دا د دې جواب اوس ما سوال او باقیم گپ شپ ولګی دی جی, او مونږ به دا دوا کو چې الله پاک دې مونږ لا دا سوتوي نیک لارې باندې الله پاک مونږ واړی, او مونږ دا کار نه کوو. دا ګرانې چې شروع کو جناب روزه چې راشي, هغه وای کنه جی چې انسان سپومۍ ته ورسېده, د سمندر یخ ته ورسېده, خو انسان انسانیت ته ونه رسېده. دا ډېر افسوس خبره ده. نو مونږ به ان شاء الله کوشش کوو چې دې روزه کې ان شاء الله خلکو لا مونږ زیات نه زیات سہولیت ورکو, او دغه ول ورکو چې ګرانې ونه کو چې خلک آسانۍ سره روزماتې وړلې شي, ځان دپاره پېشمنۍ دپاره څه وړلې شي, روزماتې دپاره څه وړلې شي. نو ډېره مننه جناب, بلې دې ورځې له به بیا ستاسو په خدمت کې راځمه, او یو خوږه شانته لوبه به تاسو هم واورئ, زه به هم واورمه. نو بلې هفتې له به ملاقات کیږي.